یو څو شعرونه درته وایم غزل نه مخکې خبرې ملغلرې ښه اندام لکه سندره نغمه نغمه د ساز دی خو رباب دی یو سړی او د مینې نه نفرت به دې د ځانه سره واخلي چینه دی سمندر دی خو دریاب دی یو سړی وایي ته خو ترې مدام سر ټکوې په ځان مینېده څوک دی چې ستا مینه کې غرقاب دی یو سړی او زما لاس ته چې راشي سم ازغن خویونه وکړي د خلکو په لاسونو کې ګلاب دی یو سړی زما لاس ته چې راشي سم ازغن خویونه وکړي د خلکو په لاسونو کې ګلاب دی یو سړی نور غزل والا یو شعر دی هلته وایم چې سور بیرغ په سور کفن د زلمیتوب کړم دا زما د محبت یو انتخا دی او سور بیرغ سره چې مینه کړي سیاده که کفن د زلمیتوب شي خیر دی خیر دی وایي سور نشان چې انقلاب دی باچا خانه دی بیرغ لاندې روان ستا په قدم یم او یو څو شعرونه نور دي نن یادوم په شاعري پوښتنه وي که د غر که بازاري پوښتنه او د تورې شرنګ سره یې ژوند تېر کړی د ننګ نه ډکو پخواني پوښتنه او دونکي د ډول د رباب ټنګه مخته ډېر شو د خوند د اوسني پوښتنه او یو څو شعرونه نور دي چې نن مو په هر چمن کې ویر کړی ماتم مو کړی خدای خبر څنګه به وي زمونږ د سبا ګلونه او ستا هر چمن زما په وینو باندې رنګ راوړی ریزه ریزه شي په هر بوټي کې زما ګلونه او زیات په کم ګل به ژړا کوم او ویر به کوم هر یو خزان کې مړوي شوي دي برخا ګلونه او یو غزل درسره شریکوم ارمانی د رڼاو په دې لارو باچا خان غمخوار د پښتنو یو غمخوار و باچا خان خیالات یې و د عدم تشدد داسې سړی و هر چا زخمي زخمي زړونو قرار و باچا خان خبره یې سپا سپا د خط بیانوله نغمه نغمه و ساز و خم ستار و باچا خان او کوشش یې د نفرت ختمول مینه خورولو رڼا په تصور کې رڼا د تصور ښکلی فنکار و باچا خان او چې خکې درنه وغوښتو غداره یا بداره چې خکې درنه وغوښتو غداره یا بداره نو ځکه ستا په سترګو کې غدار و باچا خان ډېره مننه چې خکې درنه وغوښتو غداره یا بداره نو ځکه ستا په سترګو کې غدار و باچا خان او پښتون په پرمختګ کې او د ځان پروا یې نه وه پښتون په پرمختګ کې او د ځان پروا یې نه وه په زړه باندې سوری سوری بیمار و باچا خان تیارو نه ستنولو او رڼا په لور بللو رڼا رڼا منزل لره سلار و باچا خان او سبحان رضامندي وه د شهرت ارمني نه و سبحان رضامندي وه د شهرت ارمني نه و په زړه صفا سپېڅلی خدمتګار و باچا خان ډېره مننه